بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. یو ځل بیا اسفات خوازخیله ښایسته خوندور موسم دی او د وړوکي اختر لومړۍ ورځ ده. پرونه پورې خو ډېر زیات بارانونه و، موسم ډېر زیات یخ و. نن الحمدلله د اختر لومړۍ ورځ ده او انوار هم راښکاره شو. اسمان بالکل صفا تک شین ښکاري، ځای په ځای پکې حال حال وریځې دي او بهار موسم دی، داسې د شنه شنه پټي لکه شنې څادرې. او راووتم، ما وې د خپلو خپلوانو کره به لاړ شم، دې ته به د اختر مبارکۍ هم وکړم. په دې لاره روان وم، زما نه مخکې زما د بچي هم راوتي دي، دا جبران دې هم درته پکې راولم. دې هر ځای کې ما پسې وي، دې ما نه خوځي نه. دا جبران دی، دا حاشر دی، کاري حاشر ماشاءالله. ټولې تراویح وکړلې او ډېرې دعاګانې کړي ټول عالم اسلام دپاره. دا ډېر نر زوی دی زما، او چې بیا مې کته دا مشر زوی مې دا ټول د راوستي دي رافع، چې دې هم درته پکې شیر کړمه. دا دلته ما ته ولاړو چې دا پلار هم راځي او دا لاره سیده وتې ده، په دې باندې ځو. دلته هم څه رشته دار دي، هغې کره به ورشو، اختر مبارکۍ به وکړو. دا د شفتالانو باغونه دي، دا پکې هم لږ وګورئ، ګلونه پکې شوي او بلکې واړه واړه شفتالان هم پکې شوي دي. دا به غټېږي بیا